نامه چا په ودوی خو دې خرابستان ته نو بیګا په خوب کې تلو مخار نه پرسان تا د غلبا چا نظام او د غلو ځان له وزیرو د لوخو د لرګو د اوبو ځان له وزیرو د سپو ځان له وزیرو د خرو ځان له وزیرو خو په سترګه د سړي په کې چا نه کاته انسان ته نو بیګا په خوب کې تلو مخار نه پرسان تا دا دلته چې میلوي هلته داسې عدالت او د هر یو غرضي سره په لاس کې حکومت او ورکشوي حقیقت او د دروغ سلطنت او قران بشو خړلې په بدل کې شهادت او رشوت په کې بيخي حلال ګڼلې شو رحمت او موقع په کې د هر لوټ او تالان سوچ نعمت او رشتیا او تعلق او غم خاده یو سود او زیان ته نو بیګا په خوب کې تلو مخار نه پرسان تا دولت چې په دیور کې بدمعاشي بلې کولا دا پیل کا پاس کا ماشتری بلے کولا قتلونا او ڈاکی او لٹماری بلے کولا دا سمگلنگ میلاوٹ حیرہ پیری بلے کولا دوکے بلے کولی غداری بلے کولا خرور دا عوام و لیڈری بلے کولا ریختیا پا کی دا پیر مذہب کنزل و دین ایمان تا نو بیگا پا خوب کی تلے و مخار نا پرزان تا پا تخت چو با دورج قصاب وخ خرسولے دا شپے با پسپو جب دا چڑو پشان مگلے پا خلکو تا مرض و نا علاج لگے دلے قاضیانو با پا مفتا کی خوڑل اسپو ستلے ہر دیا چگے خطلے چی روس راولے یوزلے نا راستو دا اکبر باچا بشخون نشو احلے یو رسمو دا گسر دا توکی دا راخ کلو بل رسم روزانہ دا ہر یوشی دا گرانے ولو خسیر تا خستو و کیلو دا خرسولو چی سر مورخ کارک دا سکا مجید دکان تنو بیگا پا خوب کی تلیو مخارینا پرسان تی میراوی سو دا زیری بینک اٹیکٹر و ما پس دری علاقہ شولی قرار رجشتر او ما تا پا کشمار شولی پا لز درو کزر وی نور دا ایجنٹ دا ایمسیو او منیجر پا دی نقد و میزان لیو زور ٹرک برابر دا نیم دا دریور او دا نیم دا کلینڈر ہر چا بوی چو گورا یارا نمی نوزی خان تنو بیگا پا خوب کی تلیو مخارینا پرسان تا نو جل تا دا ملوکو تول کی لالم پلانجا کی تیم دا دا گلیبو و دا دالو پا ناشتا کی لپک شریف تا و بدماشتا پا کاسا کی وال مجرمانو پا مزاو پا نشا کی یو دیوال پیشی با خامخاو پا پتا کی رو را خمون سیب لیدلی ندی پا مودا کی پا خوب کی براتا کرن اکلا دے زندان تنو بیگا پا خوب کی تلیو مخارینا پرسان تا چی دا لانجی غیمی بنو بس جوڑ میں بغاوت کر آواز میں پکے پور تا دے اوزان لے حکومت کر آغاز میں پنامہ دا سادگان و سیاست کر پا دیا کو دو کو باندے راجمہ میں دولت کر رابیل میں دا ملنگ دا کن پشان ولایت کر شاہی دا خرس ورلی و ہفتوار میں وزارت کر دا نور زمک اتگی و دا بریت و پالوان تنو پا ملک چی داس غبن کاتی و جنجالو یو آڈٹ مقرر دا دے دا پارا دا پلتالو پیرا بے ورطویرا پا شکر بے مالو دوی سر حساب کتاب کول دا چام جالو دا ہر سب ورکر پا قلم کی کمالو گیدل با پیالالو چی پا کیزر جلالو سخلق تختیدار بستان و سا جاپان تنو بیگا پا خوب کی تلیو مخاری نا پرسان تا دا دے سر نرازہ دا آغا سر پوری غلو کمزوری نرازہ دا زورور پوری غلو ماتحت نراواخلہ دا افسر پوری غلو راتوشا پا بابو دا سٹور کی پر پوری غلو پا ہر زی ہر سڑے دخپل ہونر پوری غلو پا یو گاڑی کی ٹول دا کلینڈر پوری غلو رو را خزانے دنبنک وشتی و تالان تنو بیگا پا خوب کی تلیو مخارینا پرسان تا پراتے دا اسامنو پا دکانونو ممبرانو او داسی خرسیدل چالوگانو کچالانو بازی لیڈرینو میں لوٹے تللو زان تنو بیگا پا خوب کی تلیو مخارینا پرسان تا خور پا ہر سانگ یو زیل تار لکد جالو خور پا ہر سانگ یو زیل تار لکد جالو دے آئے مفتگور داسی و مثالو قرس پا کے ترجمان مازی شان حالو سدور پس رہ بر ترقی و کمالو زمک ہچا نلی دا آسمان تا بے خیالو سملک چی پرچم میں ستارہ و حلالو اس نو پزمک منوگرام تا عنوان تنو بیگا پا خوب کی تلے و مخاری نا پرسان تا پیشو پا کے ورکشوی و یوزر دا باچانا نپریش و دا پولیس و دا تانے نا راروانا شورو نا شزرش و دا وقو دا ابتدانا راسر شو دا زنگل پا لطول و سرگردانا چکل دا زنگل نا رواتس تلی ستومانا دا زان سر اتی و رانی ولی و رزوانا اتی با پا جلاش و پیشو بے و زان تنو بیگا پا خوب کی تلے و مخاری نا پرسان تا هر چاوی چی ارمان دی زما گرانه نا پرسانه تاوان دی و تاوان دی زما گرانه نا پرسانه کم شه دی ارزان دی زما گرانه نا پرسانه شکتی پا ایمان دی زما گرانه نا پرسانه هر چاوی چی خدای پاک خیر می که ایمان داسی جنگ با برشانه دتو پا دی کور که چی هر یو گاوندی با تی ولالو سم پا اور که پلوانو تا و نرد منظری گوند پا شور که پردو تا دگی در نا هم کم زور او پا زور که بازو مسئله مساله کری با پیغور که مخول خلکو یو بل تور کری او پا تور که خرور ملامت پک هیچا نوی زان سنگ چرا دی نظم تپن ختمی دا دا سی دا قانون سر دپن ختمی دا روزا نو حل شو چاپن ختمی دا رور دا نقلی رو پوٹاپن ختمی دا سودو ختم شوی مناپن ختمی دا زکا پا غربت کی ازاپن ختمی دا خلق پا کیو بل تختو اغوانستان تنو بیگا پا خود بکتلی و مخاری مطاق سامتا پنیم کلی اختر و پنیم کلی کی روجه و پنیم کلی باران و پنیم کلی کی سوکڑه و جب ای پختو جالندری ترانه و شنومی محکمان و ده هر طرف اغله و دبتر که ده بجلی خود دیوی لانده تیاره و ده هر یه ویدر یه وگران موامه و ما ویل که زی پا ویخ امراغل پاکستان تنو بیگا پا خوب که تلو مخاری نفرسان تنو